چې سړی به د خپل مرګ ارمان کوي، سړی به د خپل مرګ ارمان کوي، په ژوند به دومره تنګ شوی چې ته مړ وې نو ښه به وې. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لا تقوم الساعة، قیامت با نہ قائمیگی، حتی یمر الرجل، تر دے چھو سڑے بتیرشی بے قبر الرجل، دے سڑی پا قبر بانے دے وسوئی یا لیتنی مکانا، ارمان دے چھو دلتا سپروتے نڈر بخوی، ددی قبر کی زدن نپروتے نڈر بخوی. دا روایت امام بخاری نقل کرے، بلی روایت کی سر علی سے مسلم کی، والذی نفسی بیدہی، قسم پہا غزا چی زمان نفس داغ پلاس کرے، لا تذهب الدنیا، دنیا بنا ختمی گی، حتی یمر الرجل علی القبر، تردی چی سڑے پا قبر بانے تیری گی، فیتمرغ علی نو پا دی قبر بانے بلسی ورغڑی، ویقول یا لیتنی کنت مکان صاحب هذا القبر، ارمان دے افسوس دے چی دی قبر والا پا زیبانی زبرو تے نڈیر بخوی، ولیس بیہا الدین الا البلا، اغبانی سا قرزون مرزون بنائی چکہ قرضدار دے، ننا مصیبتونا مشکلات تکاری تراغلی پخپل جون تنگ شوی دے، یو مصیبت دی یو تکلیف دی چھ دوانے برا غلی، واقعی چھ منگن پخپل جون باری صبر تنگ شیو، ہر سڑی دے چھ تا پوس کے اللہ ماشاءاللہ اب پخپل جون باری تنگ شوی دے، سوک دا کور دا مسلونا آگا تنگ شوی دے، سوک دا گاون دا مسلونا تنگ شوی دے، سوک دا یارانا دا دوستانا نا سوک دا ملک دا مسلونا تنگ شوی دے، ہر سڑے چیو ریو مشکل کی مبتلا دے، یو تکلیف کی مبتلا ہے، دا قیامت دا علامونا دا یو علامہ دا. نن تاسو گوری خودکشی رسولو دے رشوی چی گوری اخیار اخیار خلق خیج اکیٹڈ خلق تعلیم آپ تخن کاری خودکشی نہیں کئی، سوک دا زوی دلاسہ تنگ دے، سوک دا خزی دلاسہ تنگ دے، سوک دا یو دلاسہ تنگ دے، سوک دا بل دلاسہ تنگ دے، نار سڑے بدا ارمان کئی چی ارمان دے چی زر دی قبر خواہو دے اسم بڑوے نو خبوے. منگا چیگو ورہ منگا پخبرم دا سکو، زمانگ زرانم دا سکی، زمانگ رونا خویندم دا سکی، چاریو تنگ شوئی وی ارمان دے چی اسم بڑوے نو خبوائے، مشکلات تکالیف مصیبتوں کی مبتلا شوی، سوک یو تکلیف سوک بل تکلیف کی، زمانگا جون تنگ شوی دے، در قیامت دا علامونا یو علامہ دا. زمانونو خوردی دا پار اسباب ہم تاسو گوری، منگ دا تنگی گوری خپکی گو بنا خاص سفا سفا خبر بکو، منگ بایی دا جون واری تنگ شوی دے، تک در قیامت علامام یو دا غرام دا، اصل کی زمانگا جون جی تنگی گی در قرآن دے اراز پوج باری، قرآن دا پی اصل کری وَمَنْ آرَضَان ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ، چاچر قرآن نا دی رازو کو زبار ذکر نا دی رازو کو، فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ، نا دا غد پار با تنگ جون بی، تنگ جون دو قسم دے، یو حدیث کی را غلے دے چی مراد دینا قبر دے، چاچر کتاب اللہ نا دی راز کرے پا قبر کی بے جون تنگی، لیکن نور مفسرین دا میلی چی دا دا دنیا جون تام شامل لے، زمان جون چنن تنگی گی دا پا دے وجبانے چی منگ تا ٹیم نمیلائیوی چی منگ قرآن لسا ٹیم ورکو، منگا اصل کی دا دیننا لریوالے دے دیننا خبری دا، نو مسائب مشکلات پا ہماری سمر سیواشول، خاص کر بیاد حکومتون دا سیٹ دو گورے سمر مشکلات سیواشول، زن خلق اید غربت دا وجنا خود کا شیر کی دا غربت دا وجنا، رزق وطن ملاوی گی خوراک وطن ملاوی گی، خلق مجبور دے پدے بارے چی آب خود کا شکی یو پغلاگانو کی مبتلا کی یو غلاگانے بکی. اما تا سمخ کیا یو قصہ بیان کڑی و غالبا ملگرو باوری دلیمی بیاوی بیان کی خیر دے، گجران والا کی یو سڑی سپنگیری سڑی اغید دکان نا دوڑو بوجی پٹکلا، اڑو بوجی چی پڑکڑانو علت کسانو گرفتار کو، چی گرفتار کتانے تے بوت خلکو تا پیغور ورکاو ورا پس پینے گیربانے تغلا کے تو خس پینگیرے غلا گانے کے، او توی دا تا پو زمان چوک نہ کئی چی تاغلا والی وکلا پر اس پینے گیربانے، زمچ پورا شیم ماد اغلا وکلا، زمز درکار سڑیم زمز درکوم پاٹکیو سی بٹا دری کاروبار کو مزدہ کار کو مزو لی بریم زو، لیکن زمان سو مورستا زستاب تراؤ زمان چھ خلق پا مزدوری لبوزی، لیکن زمان دی سپینی گیری تا خلق گوری چھ دی سپین گیری داو کار منگ لسنگ وکی، نو زمان سو رزی مسلسل دل تراؤ تلی او بیرت تشوا پس کی دلی، ما تکور کی بچی پا انتظار بانی چھ زمانگا پلار پا منگ لسنگ خوراک راوڑی سلگوڑا براوڑی سبزی براوڑی، لیکن زمان جب تشتے زمان سر سنشت رے زم دک شان تکور تزم زنن مجبور شم مارا اولو بوجی پٹکڑا چیدہ خلق ما نبوزی زم مجبور ہیں زم خام خر اولو بوجی پٹو
دا مصیبتونه دا تکالیف دا حکومتونو د طرف نه مرازي مونږ تر خپل نفسونو د طرف نه مرازي دا ټول الله رب العالمین عذابونه دي او دا قیامت د علامونه علامات دي نظمانو دلته حدیث کې دام دي چې یو سړی به ارمان کوي چې ارمان دی چې په دې قبر کې سپروت وي ارمان دی چې په دې قبر کې سپروت وي دا ارمان کول ګورې څه جایز دی ګورې ښه دا مسلو یاد لرې مخکې ما تاسو تفصیل یې کړو یو به کله به یوه علامه د قیامت وي علامه د قیامت به وي خو لیکن کار به ناجایز وي کله به یو کار علامه د قیامت وي هغه کار به جایز وي لکه مثال په تور مخکې موږ علامه د قیامت دا باید چې مال به ډېر شي نو مال ډېرول له څه ګناه خو نه ده مال سړی ډېرولی شي لیکن قیامت علامه ده قیامت علامه کېدلی شي ده نو کله به یو کار جایز وي خو یې به علامه د قیامت کله به یو کار علامه د قیامت وي خو لیکن کار به جایز نه ګوري دې حدیث کې دا دی چې سړی به تیریږي په قبر باندې ارمان به کوي چې ارمان دی ایسته مړ وې نو ښه به وې دا کار غوره جایز دره حدیث صحیح کی من راغله دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمای تاسو کې یو تنگ د برق ارمان نه کوي مرګ ارمان مکه وي مرګ مغوالې ځان لولي شاید کې دی شی وسړی هغه نیکوکار وي جو نیکی بسې واکی او کچرته بدکار وي جو توبه وباسین ولی مرګ ځان لغوالې ځرنه